له پنجشیر څخه ډیر ښه د پرمختګ زیری د افغان نیوز قدرمن لیدونکو په مکړی د نن ورځې تازه او مهم خبر ته. پنجشیر کې د 123,000 امریکایي ډالرو په ارزښت زمرود وپلورل شول. د پنجشیر د قانون پټرولیم ریاست مسؤلین وایي چې په اتم ځل د دغه ولایت له کانونو تازه استخراج شوي 2013 قریته زمرود د یوې شفافې پروسې له لارې 123,400 ډالرو په ارزښت د هیواد پر سوداګرو وپلورل شول. یادونه ده چې پنجشیر کې د زمرودو کانونو استخراج له شاوخوا دوو کلونو درېدو وروسته د روان کال د زمري په 24مه بیا پیل شو او له هغه وروسته د اتم ځل دی چې استخراج شوي زمرود د داوطلبۍ له لارې پلورل کیږي. د مسؤلینو د معلوماتو له مخې اوسمهال پنجشیر کې د زمرودو 100 کانونه شته چې له دې ډلې 1500 یې فعال او پاتې نورې غیر فعال دي او ډیرې دغه کانونه د یاد ولایت په حساول ولسوالۍ کې موقعیت لري. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوې ویډیو. که تاسو هم د ویډیو په اړه څه نظر لرئ په کمنټ کې راسره ولیکئ. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.